د پاکستان او اسرایلو یارانه پیل شو. عمران خان د فلسطین ملاتړی زندانونو ته اچوي. دا چې ولی او څنګه نو همدغه ویډیو کې وګوري او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. د پاکستان صدر اعظم عمران خان په خپل هیواد کې د هغه اسلام پالو ځپل هم پیل کړی دي چې د مظلومو فلسطینیانو ملاتړ کوي. عمران خان وروسته له هغه دا پریکړه کوي چې تیره اونۍ یې د اسرائیلو په رسمیت پیژندلو ته مشروطه اشاره وکړه. په دغه هیواد کې چې اسلام پالې ډلې د اسرائیلو مخالفت کوي او د یو آزاد فلسطین غوښتونکي دي اوس ښه ورځ نه لري. عمران خان د دوی د ځپلو امر ورکړی دی او آن ځینې نیول شوي او زندانونو ته لیږدول شوي دي. د پاکستان او فلسطین دښمني عربو وروسته له هغه د فلسطین په وړاندې خپل سیاست بدل کړ کله چې دوی د عثماني خلافت څخه بیل شول. د دې بیلتون وروسته دوی د فلسطین دعوه چې د یوه مستقل فلسطیني هیواد جوړول و جدي ونه پالل. دوی ورو ورو د وخت په تیریدو فلسطین بیخي هیر کړ. داسې چې فلسطین کډوال د لبنان په کمپونو کې د لوږې سره مخ و، آن غربي ټولنو ورسره مرستې وکړې. خو عربو حاکمینو په میلیاردونو ډالر د فوټبال ټیمونو اخیستل، خو د همدې فلسطیني کډوالو سره یو ډالر مرسته هم ونه کوله. اوس خبره دې ځای ته رسېدلې ده چې عرب فلسطین ته وایي د امریکا او اسرائیلو طرحه ومني او دا جنجال پای ته ورسوي. د دې تر څنګ ډیری عربي هیوادونو د اسرائیلو سره د سولې توافقونه وکړل او اوس د اسرائیلو سره پراخې اړیکې پالي. په همدې تعقیب اوس راپورونه وایي چې عربي متحده اماراتو په پاکستان فشار اچولی دی چې هم د اسرائیلو سره اړیکې عادي کړي او هم د فلسطین ملاتړ کوونکي ګوندونه او ډلې وځپي. ویل کېږي چې عربي متحده اماراتو په پاکستان خپل فشار زیات کړی دی او د پاکستان څخه لاره ورکه ده. پاکستان اوس د فلسطیني ادارې خواخوږي نیسي او د اسرائیل سره اړیکې هم مشروطي کوي. مشروطي په دې معنا چې تر پرونه پاکستان ویل چې په هیڅ ډول د اسرائیلو رسمي پیژندل نه غواړي، خو اوس وایي په مشروط ډول تیار دی چې اسرائیل د یو مستقل هیواد په توګه وپیژني. همدا اوس یوازې په ابوظبي کې 15,000 پاکستانیان د مختلفو جرمونو له کبله بندیان دي. په زرګونه نور پاکستاني وګړي په دې هیواد مزدوري کوي او ګټلې پیسې بیا بیرته پاکستان ته لیږي. پاکستان د اماراتو د نورو ډول ډول مرستو او اړیکو څخه هم برخمن دی. دا چې د پاڼ او پړانګ تر منځ پروت پاکستان به د اماراتو فشار ته څومره ځان ټینګ کړي معلومه نه ده، خو تاریخ وایي چې پاکستان پیسو ته د ټینګې نه دی.